ګيري بارے کې دا ملګری سو یو د شیخ سے بیان ذکر کړی دی او د ملګری پخپلا اراده وکړه چې زب ان شاء الله ګيره پرې دمه دله د ګيري مبارکي هم ورکې الله دې موږ ټول استقامت نصیب کړي او د ماشاء الله د شیخ سے بخښته بیان راغسته تاسو واوري ګيرو د پارا کم کسان چې ګيري لري کوي برای مهرباني دا واوري ها واوري خپکه ګما ګيره خړېل ګناه ده ګناه کبیره ده بلکې ګيره خړېل یو ګناه نه ده ډېر ګناه لري اما دا خبره پنې کېته را مرګ ته پوسکړې ده پنې کېته را دا ساسو زره دې ملي په بنیاد ته وې ګيره خړېل خو یو حرام نمبر 1 دویم دا ده چې په حرامو پیسې ورکړي دا یا په نه باندې خړې او یا په بلډ باندې خړې نو په دواړو باندې پیسې په ګناه ده نه پیسې هم داړي دا به مشو دریم دادی چې دا ګنا د خلکو مخ کې ښکارا کې پدې ګنا خلک پټه کې دا ښکارا کې دا دریم نمبر ګنا شو سلورم دادا چې باج ګنا خلک یو ځل کې دا همیشه کې سلور پنځم ګنا سره پنځم ګنا دادا چې تا تا د خړین مخ کولې ښکاری حالانکه دا د پیغمبر د ګیرا کولې شکل خدای خپل پیغمبر له خوښ کړی دا خړین مخ ته تفکل ښکاری او شپګم ګونه صدا په مدري خړایل مقابله کې چې کوم ګیره ده دا سپکه ښکاری نو دا غټو شپګو ګناهونو وجه معاشو نو زما خو تاسو سره محبت ته استاد سم سره مینه ده نو زه ته دا درخواست کوم چې چم ګیره نه نو نه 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 ته کې پرېږې پیغمبر سونه قسم دې دا سې چالو کنه چې زه د قضې کې ناسو ما نجامت میرا غټ شو دا فیسبوک میں کہتا ہوں مائی جامت کو مکانا او پا دی کتا دی شیخ سے بیان راغے دی بیان تا میں غک کی خود او دا سی دا اللہ پاک شانو چی دا بیان سنگا ختم شو چی دا پانا میں دا سکڑلا نو زمون دا زل لبڑا گرام قاری یوسف سیب چی دے دا غ بیان ور پسی راغے او دا دوار بیانو نو چی ونو دا دا گیری پا بارکی او دی دوارو خب ڈیٹیل سر خبر کلڈا نن ما دا د شیخ ادریس صاحب دا بیان تاسو ته واورو په بلې ویډیو کې زه هغه تاسو ته اورم کوم چې زمونږ د ضلع بډګرام قاری یوسف صاحب کړ دې د ګيري په باره کې نو لاول خو زه د دې دواړو علماو شکریا ادا کوم چې دو داسې په ډیټیل سره نن دو داسې په ډیټیل سره خبره کړ د کنه زما مخله چې دا راغله په لاول ځل منه دا ما واورېده او زه بیا پاسې دلم مېدا ګيره خرېما نو اړه مې ونه شو لکه بلیټ مې راغسته و خو بس اړه مې سمې ونه خوړ نو زما خدا پی سله ده چې زه به د نن نه په لګیره نه خریم او زما چې څومره ملګري ای څوک چې ګیره خری دا دواړه بیانونه به زه شیر کوم نو په دې کې و تاسو په کمنټ کې ولیکئ چې څومره ملګري ما سره سره لاول نه زه او ورپسې تاسو نور چې کوم یای هغه دا پی سله کوي چې رواقې سره مونږ به ګیره نه خریو ځکه شپږ ګناونه دي نو داسې په ډیټیل سره په موږ منې داسې یو عالم چېرته پیښین او چې هغه صحیح د رورای په جوړ منې ښه په مینه منې موږ پوه کړی دی نو بیانونه خو به تاسو ډېر اورېدي ستاسو مخې له به راغلي خو هغو د تنقید په ذریعه منې بیان کړ دی چې دا جوګیرې نشته دی او دا جو داسې دي او دا هغسې دي نو هغسې ګوره خلق عمل نه کوي او چې په مینه منې بیان وکړي که نه دا اوس د څومره په مینه منې خبره وکړله نو زه خو یم چې دا بیان یو سړی واوري نو هغه به چېرته هم بیا ګیره نه خری لکه چې وخت سره ما ګیره خریله تقریبا دا زما 15 کاله عمر دی چې زه دا ګیره خریم نن دې بیان په ما باندې داسې اثر وکړ چې زه خو اوس دې ګیرې له بلیټ نشم اوړی نو لحاظه ما خو دا فیصله وکړله چې زه به نن ناپله ګیره نه خریم او د شیخ ادریس صاحب ډیره ډیره مننه او ډیره شکریا ادا کوم او بیا زمون چې کوم قاری یوسف صاحب دی د بډګرام هغه ما ډیر زبردست بیان کړلی دی هغه ما شکریا ادا کوم سبا به انشاءالله بیا د هغه ویډیو راځي.